بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د اکسل کلاس دی. تیر شوي کلاس کې مونږ آلریډي څه پروجیکټ کړی وي. نن به بل یو پروجیکټ کوو. دې پروجیکټ کې به جوړو اډمیشن فارم. اډمیشن فارم به زموږ سره پولی اتوماتیک وي، یعنی مطلب چې کله سیل پیل کیږي یا به زموږ سره پیل کیږي او د هغه ډیټا به زموږ سره ډیټابیس کې یو ځای کې سٹور کیږي، بیا هغه مونږ واپس سرچ کولی شو. نن به دا پروجیکټ کوو. ډېر زیات اهم دی. کمپنیانو کې هم یوز کیږي چې کله زموږ سره څوک رجسټریشن کوي په کمپنۍ کې یا په سکول کې یا په کالج کې، نو د هغې لپاره ډېر زبردست فارم دی چې زموږ سره ډیټابیس کې پرته وي. د هغې ډیټا موږ یې سرچ کولی هم شو چې هغه څومره کسان موږ سره اډمیشن کړلی، هر څه موږ دې کې کولی شو. نو خاص کر د سکولونو، کالجونو، یونیورسټیانو دپاره، کمپنیانو دپاره ډېر لازمي دی. ټولو نه اول به زه راشم، زه به ایریا سلیکټ کړم. دې ځای کې به زه ولیکم یا داسې دا ایریا به سلیکټ کړم. دې کې به یو فارم دا جوړ کړو. دومره به کافي وي. کلر به ورته ورکړو چې څنګه کلر ستاسو خوښ وي تاسو به هغه ورکوئ. زه به دا ورکړم. ټیک شو. دا زموږ سره داسې یو فارم راغی. یا که داسې لږې زیاتوئ نو زیات کوئ. ښه، په دې ځای کې زه راځم د خپلې اکاډمۍ دپاره ستاسو هم زه لیکم چې آی ټي، یا دلته کې یو څو سیلز مرج کوم، نو دا به سلیکټ کړم داسې. دومره ځای ما سلیکټ کوم او مرج کوم، مرج اینډ سینټر، او لیکم پکې چې آی ټي اکاډمي. دا مې ولیکو. سلیکټ کوئ واپس. دې ځای کې نه سینټر ته کوئ تاسو، او دا آلریډي سینټر ته دی. ښه، دا به داسې لږ تاسو ورسې لږ ډیزاین ورکوئ. ټیک شو. داسې کلر ورته هم ورکوئ. داسې به ټیک وي. دلته لاندې زه لیکم اډمیشن فارم. دې ځای کې دې لاندې لیکم اډمیشن فارم، نو دا به هم داسې سلیکټ کړم. مرج اینډ سینټر به کړم. دې کې زه لیکم چې اډمیشن فارم به ورته ولیکم. ټیک شو. داسې تاسو هم داسې لږ ډیزاین کوئ او داسې که کلر ورته ورکوئ نو کلر ورته هم ورکوئ. داسې به شي. ښه، اوس دې ځای کې موږ ته فارم پکار دی چې موږ دلته کې فارم کریټ کړو. د فارم د کریټ کولو دپاره موږ ته ټولو نه اول لازمي چې کوم څیز دی نو هغه دی مرج اینډ سینټر. دا زه زیات یوز کوم. دا دوه سیل مې مرج کړی ځای کې مرج اینډ سینټر مې کړو. او دې ځای کې به زه داسې وکړم چې دلته به راشم، زه به ولیکم نیم. اول نیم وي زموږ سره که نه، خو دا نیم په دې ځای کې زه کلر دی له ورکړم وایټ داسې، او دا نیم به داسې لږ غټ شانتې کړو. داسې به زه یم چې ټیک وي. که تاسو د سټایل چینج کوئ، سټایل ورته هم چینج کوئ. زه به ورته هم سټایل چینج کړم. زموږ یو سټایل دی ټایم نیو رومن نوم یې دی. ما فرض که دا ورکړو داسې. ټیک شو. دا به داسې راشي. اوس دې ځای کې تاسو یو سیل پرېږدئ او دلته کې راشئ، داسې بیا یو دوه سیل سلیکټ کړئ. دلته به یو بل سیل انسرټ کړو. رایټ کلیک. دا سیل لږ غټ موږ اخیستی و دې وجې نه. ټیک شو. داسې دلته زه یو بل سیل دا داسې وړوکی کوئ، بېرته واپس وړوکی کوم کوئ داسې ده. دلته به زه یو سیل پرېږدم او ده به داسې سلیکټ کړم. ټیک شو. درې مې سلیکټ کړل. داسې مرج اینډ سینټر مې کوم او ورڅه کوم د دې نه فارمیټ پینټر راخلم او په دې اپلای کوم. داسې دا به داسې راشي. داسې ورته وګورئ. ټیک ده. په منځ کې دا سپیس که تاسو ختموئ نو ختمولی هم شئ، لږ به یې کم کړو، ختموئ خو خیر داسې نه. دونه به ټیک وي. دې سره دا یو هم داسې مرج کوئ. ټیک شو. داسې دا به داسې راشي. ښه، دا دواړه مرج کوئ چې داسې یو شان راشي. دا زموږ سره نیم والا چې کوم باکس و، کوم لیبل و، دا هغه شو. اوس دې ځای کې داسې کوو چې کله په دې ځای کې مونږ لیکل کوو، لکه زه لیکم خپل نیم، چې داسې کېږي دا زموږ سره کلر چینج کوي.
دا زموږ سره کلر چینج کوي او په دې ځای کې ټیک نشان راځي، یعنې ټیک مارک چې بالکل انټري وشوه اوکې شو. داسې جوړو. نو داسې به وکړو دې لپاره چې ټول نه اول به راشو، دا به سلیکټ کو، کنډیشنل فارمیټینګ ته رالمه، هایلایټ سیل رولز ته رالمه، مور رولز ته رالمه. په دې ځای کې به زه راشم سیل ویلیو ته، دا به زه څه چیز کړم بلینک. نو بلینکس چې کله څه وي، چې کله خالي نه وي یعنی نو بلینکس وي، دا کوي مطلب دا څه وکړم، ته فارمیټ ورکړه، فیل ته راشه، فارمیټ ورله ورکړه، فرض کړه دا ورله ورکړه. ټیک شو، دا ورته فارمیټ ورکړئ تاسو اوکې کوئ. ښه دا اوس نو بلینکس ته نو داسې راغی، که دا زه بلینک کړم نو تاسو ورته وګورئ څنګه راځي، وایټ راغی. زه به بیا لیکل وکړم څنګه به شي، اټومیټیکلی به دا کلر چینج کړي، خو دا کلر لږ داسې بل شان دی، ډېر زیات شوخ شانتي کلر دی، لږ به یې مدم کو. را به شو سیل ویلیو نو بلینکس، فارمیټ ته راشئ، کلر ورته دا یو ورکړئ. ښه اوکې داسې به راشي. ټیک شو، دا هم تاسو دې نه سنټر ته کوئ داسې، نو ټیک به شي. او دا لیفټ سایډ ته کوئ یا سنټر ته کوئ، بس زه ټیک ته رسي. ښه په دې ځای کې اوس موږ ته پکار دی هغه ټیک مارک یعنې هغه ټیک نشان پکار دی. نو شارټکټ دې لپاره به زه فارموله ولیکم چې ایکوال ټو اف، دا مې سلیکټ کړو. ټیک شو، که چېرې دا سیل برابر شي یعنې څه شي برابر شي د خالي، یعنې دې کې څه نه وي، ډبل کوټس مې واغوست خو امپټي خالي، چې په دې کې څه نه وي نو څه وکړو ته موږ له خالي راکړه. او که داسې نه وي نو بیا څه راکړه، یعنې چېرته ټک وي نو بیا څه راکړه، په ډبل کوټ کې اوس زه لیکمه بیا پی راکړه خو کیپیټل پی. ښه پی خو کیپیټل پی، داسې فارمولې ته وګورئ. انټر مې کو نو پی راکړه شو، ولې دغه خو لیکل نشته، که دا زه لیکل ختم کړم دا به هم سره نه کړي، ځکه چې ما خو ورته وویل که فرض کړه څه پکې وي نو پی راکړه، که څه پکې نه وي بیا پی مه راکوه. په دې کې زه خپل نیم واپس لیکم چې یاسر، اوس ګورو پی واپس راکړی شو. دا ټیک مارک ته چینج کوو، دې لپاره به راشو یو سټایل دی دلته کې به راشو، دې لپاره یو سټایل دی وینډینګ 2، دا یې تاسو وګورئ ټیک مارک راکړی شو. دا به راسو لږ انکریز کو، داسې به راشي، دا هم سنټر ته کوي، داسې دا هم سنټر ته کوي. ښه دې له کلر چینج کوو چې موږ ته صحیح ښکاري. داسې به ټیک وي او دا داسې لږ وړوکی کوي، دې به چې داسې ښکاره شي. او که تاسو وایئ خامخا چې اخوا دې دغه راشي نو رایټ کلیک باندې واخلو او دلته به راشو انسرټ ته، او انسرټ کالم به یو انسرټ کو رایټ سایډ ته، دلته کې انسرټ شو رایټ سایډ ته پکارو، داسې کار به وکړو، دا به سلیکټ کو انسرټ، داسې کار به وکړو سمپل چې دا به هم سلیکټ کو، فارمیټ پینټر راواخلئ دې نه فارمیټ پینټر، او دا ټول تاسو دا یو داسې سلیکټ کړئ تر د دې ځای پورې. ټیک شو، داسې به راشي، دا هم صحیح دی. ښه دا زموږ سره داسې پام راغی، نو دې ځای پورې موږ ته ګران او باقي به انشاءالله ټول دا کاپي پیسټ کوو. تاسو به سلیکټ کړئ دا درې واړه په کنټرول سی سره، یو کالم یو رو پرېږدئ بلکې پیسټ کوئ، کنټرول پلس وي یو پرېږدئ بلکې پیسټ کوئ، داسې به راځي. دغه شان به لاندې هم داسې پیسټ کو، دومره وضعیت کافي، نور به وروسته بیا وکړو. دا به څه شي، دا نیم دی، دا فادر نیم شي، دا به زموږ سره شي اډرس، دا به زموږ سره شي کانټیکټ نمبر، تاسو چې کوم ریکوایرمنټس تاسو به هغه ورکړئ. ټیک شو، کانټیکټ نمبر په دې ځای کې به زموږ سره شي CNIC، دلته به زموږ سره شي ډیټ اف برث، دا شان لاندې به راشو، دلته به هم کاپي کو پیسټ کو، نه کاپي کیږي، دلته به راشو کاپي، دا به هم سلیکټ کو، سوري کافي، دلته به پیسټ،
لاندې راشئ پیسټ. دلته ډیټ اف برث شو، په دې ځای کې به ولیکو جینډر. جینډر بشي. دلته به زه ولیکم پروګرام. تاسو چې نور کوم ریکوایرمنټس تاسو هغه هم لیکلی شئ. فلحال دومره پوره ده. ښه، دې ځای کې اوس زموږ سره پدر نیم شو، تاسو به ورته ولیکئ پدر نیم، نو علي شو. دا که زه داسې بلینک کړم تاسو وګورئ به وایټ شي ښه مخکې، او دا ټیک مارک پکې ختم شي ځکه چې دا موږ داسې جوړ کړل دی، فارموله هم داسې لیکل ده. ایډرس فرض که زه لیکم چې مرخنۍ میدان. کانټیکټ نمبر زه لیکم 0305838285. سیناسي نمبر به ولیکو چې 15305 او داسې څه رینډملی نمبر مې ولیکو. ډیټ اف برث به زه ولیکم چې 01/05/1999. دا مې ولیکو. جینډر په دې ځای کې اوس جینډر مونږ ته پکار ده میل اینډ فیمیل. دا به زه ډیلیټ کړم دې ځای کې نه. یا داسې کار وکړئ چې دا تاسو راواخلئ، سمپل ده، فارمیټ پینټر دی، په دې داسې اپلای کوئ، دا به داسې راشي. ټیک ده. میل او فیمیل لپاره موږ څه وکړو؟ دې لپاره موږ راشو دلته کې فایل ته، په دې به رایټ کلیک واخلو، کسټمایز د ریبن ته به راشو. په دې ځای کې موږ سرچ کوو دلته کې به راشو کویک ایکسس ټول بار ته. په کویک ایکسس ټول بار کې به دې ځای کې راشو چېرته کې ډیولپر ټیب ته. ښه، تاسو به سلیکټ کړئ ډیولپر ټیب او دلته کې به راشئ، به وګورئ انسرټ کنټرول داسې زو. دا به تاسو دې ځای کې ایډ کړئ او اوکې به کوئ. تاسو چې دا کله ایډ کړئ به دې ځای کې به کویک ایکسس ټول بار کې به دا انسرټ کنټرول ایډ شي، په دې باندې به کلیک واخلو شي او دې ځای کې به تاسو ته ښکاري آپشن بټن ده. نو آپشن بټن به راواخلو دې ځای کې آپشن بټن. دلته کې به یو ډرا کو دې ځای کې داسې ټیک شو. یو دلته کې ډرا شو، تاسو دغه چینج کړئ، دا لیکل آپشن شو، تاسو به ورکړئ دلته کې فیمیل، دا فیمیل شو. تاسو دا سلیکټ کړئ داسې، خو په کنټرول سره سلیکټ کوئ. ښه، کنټرول پرس ونیسئ او دغه کلیک کړئ، نو کنټرول سی او کنټرول وی یو کاپی مې ته واغسته او په دې ځای کې به داسې کېدو. دلته کې دلته به هم زه لیکل چینج کم دی لا کم به ورته میل، فیمیل او میل مونږ ته پکار دی، جینډر دی. ټیک شو، داسې وکړو. نو اوس به څه کېږي؟ میل سلیکټ کوئ او فیمیل سلیکټ کوئ. تاسو اټ ا ټایم به یو سلیکټ کېږي، اگر که مونږ ډېر زیات هم راواخلو. ټیک شو، دا وشو. اوس مونږ ته پروګرام پکار دی. پروګرام مطلب دا چې مونږ یو کس د ډي آی ټي کوي، شارټ کورس کوي، ایم ایس افس کوي، څه شي کوي. زموږ څخه کالج دی، په کم ډپارټمنټ کې دی، زوالوجي کې دی، باټني کې دی، څه کې ایډمیشن کول غواړي، یا سکول دی په کم کلاس کې 9th 10th فرست سیکنډ ایئر په څه کې کول غواړي. د هغې لپاره لیست جوړو. د لیست لپاره به داسې وکړو چې په دې به کلیک کوو، دلته کې به راشو ډیټا ته، ډیټا کې به راشو دلته کې ډیټا ویلیډیشن ته، دې ځای کې به راشو ډیټا ویلیډیشن ته، دلته any value دا به لیست کو. په دې ځای کې سورس دی، دلته به زه ولیکم چې ډي آی، اول به ولیکم سلیکټو چې مونږ ته بای ډیفالت دا ښکاري SLACT سلیکټو. په کامې سره به دا سپلټ کېږي، یعنې جدا کېږي به. ښه، سلیکټو ډي آی ټي بیا کاما ایم ایس افس، سوري څه غلطي وشوه، ایم ایس افس بیا کاما، بیا به زه ورکم سی پلس پلس بیا کاما جاوا. تاسو به څه ورکوئ؟ تاسو به ورکوئ چې 9th او 10th او زوالوجي باټني تاسو کوم پکار تاسو به هغه ورکړئ. زه اوکې کوم. دې ځای کې به داسې لیست شانتي کریټ شي، تاسو ته به دا ښکاري، دا بای ډیفالت سلیکټ وي داسې. ټیک شو. چې زه کله په دې کلیک کوم یو سیس پکار دی، نو ډي آی ټي پکار دی یا داسې بل څه پکار دی. په دې کې به یو بټن لګو سبمیټ، چې کله سبمیټ باندې کلیک کوو زمونږ دا ډیټا لاړ شي په یو شیټ کې سٹور شي، ډیټابیس کې سٹور شي. داسې بدن کو. نو ټول اول خو دا زه لیفټ سایډ ته کوم، داسې دا داسې لیفټ سایډ ته کوي، د سنټر ته کوي داسې. ټیک شو، چې داسې مونږ ته ټول ښکاره شي. ښه، اوس سبمیټ بټن جوړو. نو دې ځای کې به راشو، زه به ولیکم سمپل سبمیټ، یو تاسو دا به ټیک وي، مرج اینډ سنټر کو او بل کو پکې سبمیټ.
صحیح شو. او دا به سلیکټ کو واپس دا به سنټر ته کو داسې او دله به داسې یو ښه شانتي سټایل تاسو ورکړئ دې ځای نه ورته داسې کلر ورکړئ. سوري دا کلر خو نه دی دا ټیک دی او هایلایټ به کو داسې ټیک شو. او تاسو لږ دا سایز انکریز کوئ دا مله انکریز کوئ داسې به راشي. دا زموږ سره سبمیټ بټن شوه. خو د سبمیټ بټن نه مخکې زه دلته کې راځم دې ته نیم چینج کوم نوم ولا ورکوم فارم یو بل شیټ راخلم هغه ته نوم ورکوم ډیټابیس چې دې ځای کې سٹور کیږي زموږ سره ها ډیټا تاسو چې هر څه نیم ورکولای شئ چې دلته کې زموږ سره سٹور کیږي دا به ختم. بل یو بلانک شیټ راخلم وروسته پکاريږي بیا د هغې لپاره پام ته رالم د ټولو نه اول زه دا څیزونه دې نه کاپي کوم په کنټرول سی سره دلته کې راځم ډیټابیس ته په ډیټابیس کې دلته راځم پیسټ ته پیسټ سپیشل ته راځم دلته کې راځم ویلیو ته او ترانسپوز ته ترانسپوز کوم ځکه چې زموږ څخه داسې هاریزونټل راشي زموږ څخه دغه ورټیکل وو اوس زموږ مینس کې موږ دلته کې بلانک دغه غسته و رو پریخي و موږ سلیکټ کوو دي ځکه کې بلانک چې کوم کالم راغی دلته کې تاسو دا سلیکټ کړئ داسې د خپل کیبورډ نه شارټ کټ یا ډیلیټ کړئ شارټ کټ په تاسو پریس کړئ کنټرول ماینس دا به ډیلیټ شي داسې براشي ټیک ده. دا تاسو داسې لږ انکریز کړئ دا سیل ښه داسې راغی تاسو دا ټوله ایریا سلیکټ کړئ چې په کوم ځای کې مونږه هغه نور ډیټا راوستل غواړو او څه ورکړئ کنټرول پلس ټي به د خپل کیبورډ نه پریس کړئ او اوکې وکړئ داسې براشي. په دې کې دا فلټر آن شو تاسو دا ختمول غواړئ مختلف سټایلونه زموږ سره کې راشي چې کوم سټایل تاسو ورکولای شئ دا سټایل پر سکټیک کې راغلی ورکو کنټرول پلس شفت پلس ال دینه به دا فلټر ختم شي داسې مونږ کولای شو تاسو ته بخکاری ده. اوس څه کوو دلته کې راځو پام ته دلته کې مونږ ته یو لږ نور کار پاتې دی په دې ځای کې زه فارموله لیکم چې ایکوال ټو ټیک شو ایکوال ټو او سلیکټ دا نیم انټر بیا ایکوال ټو سلیکټ دا نیم انټر بیا ایکوال ټو سلیکټ ایډریس انټر سوري انټر بیا ایکوال ټو سلیکټ کانټیکټ نمبر انټر بیا ایکوال ټو سلیکټ CNIC نمبر انټر بیا ایکوال ټو سلیکټ ډیټ اف برث انټر دا یو سل پریدو دی جندر ته د فارموله لیکو نو لاندې برا شو او ایکوال ټو سلیکټ پروګرام انټر ټیک شو. په دې ځای کې موږ سره پکار دی جندر میل او فیمیل راشي دې لپاره به څه وکړو دې لپاره به زه په دې فیمیل یا په میل باندې رائټ کلیک واخلم دلته کې براشم فارمیټ کنټرول ته دې ځای کې موږ سره هغه سیل لینک دې یو سیل لینک په دې باندې به کلیک کوم نو فرض کوم ور سره دا سیل لینک ټیک ده اوکې به کوم داسې ټو راغی نو زموږ سره د فیمیل لپاره چې کوم دی 1 دی او د میل لپاره 2 دی تاسو بخکاری چینج کیږي دې سره ټیک شو. دلته کې اوس موږ فارموله لیکو چې ایکوال ټو اف بریکټ سٹارټ کدا سیل برابر شي د 1 چرته بده کې 1 وو نو ته موږ سره کا ته موږ لرا کا فیمیل راکا او کله سن نه بیا سره راکا بیا میل وی کنه یو خو به خامخا وی کنه اول خو به فیمیل وی که پرس کا 1 وی که 1 نه 2 وی چې فیمیل بشي میل بشي به زمو سره بریکټ کلوز کئ انټر کئ نو میل راغی دلته میل سلیکټ کړل دلته میل راغی ګورئ تاسو فیمیل سلیکټ کوم فیمیل براشي داسې براشي ټیک ده. اوس څه کو اوس میکرو چلو مونږ ته سمره کار هم کو په میکرو باندې وکړو ټیک ده. میکرو کار سایت په دې بٹن باندې وچلو او زمو سره هغه سلیکټ شي دلته براشو ویو ته او ویو کې براشو دلته کې میکروز ته میکروز به زګنه ریکارډ میکرو بکو نوم بوله زوار کما چې بټن نوم ورکو تاسو څو ورکوي هغه ورکول شي ما بټن نوم ورکو نو سن چل وکړو د ټولو نه اول به دا ځکه کاپی کم په کنټرول سی سره ما چې کوم بلانک شیټ هغه ستې دلته کې براشم او سبا وکم هوم ته براشم پیسټ سپیشل ته براشم او دلته براشم پیسټ سپیشل ته ویلیو به سلیکټ کما او دلته براشم ترانسپوز وکما او اوکې وکم دلته کې ودا د سره راشي تاسو دا سیل لګ داسي
واټوي ورته. ښه، تاسو که وګورئ زموږ سره ډیټ اف برث څنګه راغی. دې لپاره به څه وکړو، دې لپاره به دا سلیکټ کړو داسې، او دلته به راشو جنرل ته، دا به شارټ ډیټ کو داسې راغی 1/5/1999. اوس ټیک شو که نه. دا هم تاسو لږ غټ کړئ د ایډرس د ایریا. اوس به څه وکړو، دا به سلیکټ کړو داسې په کنټرول پلس سی سره، را به شو مونږ چې کوم ډیټابیس دی دې ځای کې دلته پکار ده چې راشي نیم که نه، دلته به راشو انسرټ ته، په دې ځای کې به انسرټ کاپي سیل کو، دا به داسې راشي. تاسو وګورئ یاسر او فادر نیم علي، او دغه دا داسې لږ انکریز کړئ، لږ دا هم داسې لږ ورته انکریز کړئ. ټیک شو، دا به داسې راشي. اوس څه کوو، راځو خپل پام ته، پام بلینک کوو، دا هم بلینک کوي، دا هم بلینک کوي، دا هم بلینک کوي، او داسې دا ټول به بلینک کو. ټیک شو، دا به داسې شي. اوس څه کوو، راځو ویو ته، په ویو کې میکروز سټاپ کوو، سټاپ ریکارډینګ. میکرو زموږ سره وشوه. اوس میکرو په دې بټن باندې چلاو، نو دا به زه کنټرول پلس ایکس کم، دې ځای نه مې کټ کو، په دې ځای کې لاندې کنټرول پلس وی کوم چې مونږ ته بیا ښکاري هم کنټرول پلس وی پیسټ مې کو، دا بیا کنټرول پلس سی بیا مې کاپی کو، دې ځای نه هوم ته راځم، پیسټ سپیشل ته راځم، او تاسو ته په دې ځای کې ښکاري لینک پکچر، په دې مې کلیک کو، دین داسې یو پکچر شانتي واغستل شو، او را مې ور واپس نه په هغه ځای کې یا بل ځای کې تاسو چې کوم ځای غواړئ الته کې کېږي، هم دا ځای کې خو دا یو پکچر شانتي شو. اوس ښه، ځکه مې دې ځای نه کاپی پیسټ کو، رائټ کلیک اخلم په دې باندې، راځم اساین میکرو ته، کوم میکرو چې موږ وکړه هغه ته زه اساین کوم، نو بٹن وکنه یس اوکې وکما، دا زموږ سره اوس بٹن شو. ښه، زه اوس دې ځای کې انټری کوم چې زما سره بل یو کس دی، نوم یې دی انس خان، فادر نیم یې فرض کو شو جان، ایڈریس شو کومبل، کانټیکټ نمبر دا شو، سی نمبر فرض کو دا شو، ډیټ اف برث فرض کو شو، دا ډیټ اف برث شو، او دا میل له سلیکټ سشیز کوي، دې ځای کې به زه ولیکم چې دا ډي آی ټي کوي سبمیټ کا. دا چې کله سبمیټ کا مونږ ته پام اتوماتیکلی شي بلینک پاتې شي، او ډیټا بلاړ شي چرته ډیټابیس ته. تاسو وګورئ ډیټا رااله، یس انس جان کومبل دام داسې رااله. اوس څه کوو، واپس راځم زه خپل پام ته، په دې پام کې دلته کې زه بیا بل انټری کوم، پرس کوم بل سټوډنټ راغی، تاسو وسلته کې سټوډنټ نمبر هم ولیکئ، ځکه ټیک شو، هر څه لیکل شي، تاسو څنګه خوښ هغه شان تاسو پام جوړولای شي. دلته پرس کوم بل یو سټوډنټ نوم یې دی حمید، فادر نیم شو وقاص، پرس کوم دلته کې راځم ایډرس کې لیکم چې دی ایډرس دی میدان، کانټیکټ نمبر شو، نو کانټیکټ نمبر دا شو، او سینسی نمبر دا شو، او ډیټ اف برث شو داسې. ګوري که تاسو وګورئ زموږ سره ډیټ اف برث داسې ولیکم، نو اتوماتیکلی ته چینج کیږي. ټیک ده، دا فارمیټ موږ ټیک کوو، بیا وروسته به دا ټیک کو چې زموږ سره دا ډیټ په خپل ټیک راخلي. خو په الحال دا زه چینج کوم 1900 وکم. ټیک شو، دا پرس که شو پیمیل ګورو چې کیږي کنه، ټی به پرس کو بل یو سیز جواب وکړو او سبمیټ وکړو. تاسو کلیک کړئ باندې اتوماتیکلی ټول څه شو زموږ سره واپس بلانک شو، او ډیټابیس کې به زموږ سره ډیټا راغلی وي. مونږ کوم کلاس ته نو مونږ دا وایو چې مونږ دا سرچ کوو څنګه ډیټابیس نه ډیټا دې ځکه کې څنګه راخلو، ځکه زموږ سره ډېر شي سټوډنټس وي، نو موږ ته پکار ده چې مونږ ډیټا دې نه سرچ کو، او دلته کې زموږ سره دې ځای کې راشي. نو دا غیر لپاره به زه سمپل کار وکم چې را بشم ډیټابیس ته، او دا نیم فادر نیم سی ان ای سی پروګرام دا بس کنټرول سی سلیکټ کما، کاپی وکما، را بشم پام ته په هر ځای کې چې موږ غواړو الته کې موږ کولای شو، خو پرس کدی په دې ځای کې کوم کنټرول پلس وی می کو، دا موږ سبا داسي دا راشي. ټیک ده، تاسو دا سلیکټ کړئ. ها دا سره راغی، په دې ځای کې موږ ته وس د سيزونه پکار دي. نمبر فرست موږ ته پکار دی ځای کې د دوانه مزه مرج کم، مرج اینڈ سنټر کم، دلته کې ماته پکار دی نیم، چې دلته کې نیم سرچ کوم او ماته ډیټا راخلي، دلته کې وزه مرج اینڈ سنټر کم دا هم، او ورته د وزه داسې بیکګراوند له وزه دغه ورکم، هایلایټ وکم، دا ما هایلایټ کو، کلر ورته ورکو، دا مې ورته کلر ورکو. ټیک شو، دا نیم مې هم داسې لګ داسې سټایل مې ورته چینج کو، دې له هم تاسو دا سټایل داسې چینج کړئ. ټیک شو، دا داسې راغی.
اوس یو بټن جوړو چې کله په هغه باندې کلیک کوم چې زموږ سره ډیټا سکیږي دې ځای کې راوچتيږي. فرض کړه زه لیکم نیم علي، نو چلته کې سرچ بټن نه په هغه کلیک کوم چې ډیټا دې ځای کې راشي. ښه نو اوس دې نیم دا کوم نیم چې ما ولیکو دا نیم به بالکل سیم د دې نیم شانتي لیکو یې د دې نیم شانتي دې کې ان کیپټل دی نو موږ به کیپټل لیکو. که فرض کوم دا سمال ولیکو دا نیم او دا نیم خو زموږ سره سیم نه دي بیا به زموږ سره ډیټا نه راوچتای ایرر به راکوي. تاسو به سیم لیکئ که نیم وي که کیپټل سمال وي هر څنګه تاسو به هغه شانتي لیکئ. تاسو بای پدر نیم راوچتوئ تاسو به دې کې پدر نیم لیکئ خو هغه پدر نیم څنګه چې دلته په دې ځای کې وي. تاسو بای ایډرس ګورئ تاسو به دې کې ایډرس لیکئ خو دا ایډرس څنګه چې دلته کې وي. بټن جوړو دا غیر لپاره براشو انسرت ته په انسرت کې براشو شیپ ته په شیپ کې براشو یو ریکټنګل براواخلو دلته کې براشو ریکټنګل ډرا کو ټیک شو. شیپ افیکټس ته براشو یو خشنتي دغه په اپلای کو داسې دا ټیک دی. که تاسو ورته کلر چینج کوئ نو کلر ورته هم چینج کوي او دې ځین کرا شي ته بل کړی وي شیپ پیل تاسو ورته کلر هم چینج کول شي پرس کدا کلر ټیک دی. دې منځ لیکل کومه چې سرچ اس ای ای آر سی ایچ کنټرول اس می سوري کنټرول اس می پریس کو کنټرول اس می سلیکټ کړ ټول عدالت کراله ما هوم ته د می کلر چینج کو پرس کا ریډ می کو دلته کراله ما او د می ول سټایل ورکو او دلته می دا هم سنټر ته کو دا می هم سنټر ته کړل شي ټیک شو. ا دا بل څه بٹن مونږ ته راشي صحیح ده. شیپ د کلر بلک چینج کو داسې به ټیک وي صحیح ده. په دې ځای کې زه اوس زه کله په دې کلیک کوم چې ماته دلته کې ډیټا راخلي نو دې لپاره به زه میکرو چلوم. دلته به راشم ویو ته تیر لیکچر کې هم میکرو مونږ ویلي هلته به راشو ویو میکروز ته سوري ویو ته نه هلته به راشو ریکارډ میکرو ته ریکارډ میکرو باندې مې کلیک کو دلته کې رالو اوس میکرو نوم ورکو زه ورکوم چې سرچ نیم مې ورکو د ځګین نه مې اوکې کو میکرو زموږ سره سٹارټ شو موږ درې کار وکړو. نمبر پاس پر راشو ډیټابیس ته ډیټابیس کې براشو ایڈوانس ته نو د ځګین کې موږ درې کار وکړو. کاپی ټو انادر لوکیشن دلته کې براشو درې سونه زموږ سره رال ټیک ده. نمبر پوسټ وسکو لیست رینج دا کم رینج نه چې موږ ډیټا راوچتو تاسو هغه سلیکټ کړئ. دلته ما کرسر ودراو رااله ما رینج زمون ډیټابیس ته ډیټابیس کې بزو چتوم دا ټوله ډیټا کنه دا ټول ما سره کړی ځګین نه داسې می سلیکټ کړو واپس په دې کلیک کوم دا اتوماتیکلی بخپل زمون چې کوم پام دی هغه ته راشي. کرایټیریا رینج نو کومه کرایټیریا ورکو یعنی کوم څه به سرچ کوو نو دې ځګین کې موږ سرچ کوو ټیک ده. بیا کاپی ټو په کوم ځګین کې به لګاو چرته به کاپی تر راوړو نو په دې ځګین کې به کاپی راوړو دا ټول به څه کوي ځګین نه سلیکټ کوم داسې دا وځه اوکې کوم چې کله تاسو اوکې کوم دلته به اتوماتیکلی داسې زونه داسې راشي تاسو ته بخکاری دا به داسې راشي. اوس راځم دغه ویو ته په ویو کې میکرو سټاپ کوم سټاپ میکرو دلته کې راځم په دې بٹن باندې زه اپلای کوم رائټ کلیک په واخلم اساین میکرو ته براشم او مونږه میکرو سم سرچ وانو سرچ په زه اوکې کوم دا زموږ سره بٹن جوړ شو. زه نیم سرچ کوم چې حمید اچ ا ام آی ډی او دا سرچ کوم نو باقی بلاړ شي حمید ته وتی زګین نه پاتې شو ټیک شو. تاسو که بل څه نیم سرچ کوم لکه سرچ کوم موږ سره ور کړیو سرچ کوم انس نو ګورم چې انس زموږ سره شته کنيشته نه بالکل انس خان موږ سره شته د تاسو لږ داسې دغه کوي د کم زیره فادر نیم جان د ایڈریس کوم بل له کانټیکټ نمبر دا شو سین سی ډیټ اف برث ډیټي پروګرام ډیټي شو دا شان موږ بل سرچ کوم موږ بل سنټر کړی واز وګورم چې موږ انټری څه کړل یاسر زه یاسر سرچ کوم چې یاسر نو موږ داسې دا سرچ کول شو یاسر بل شي. اوس دا زبای فادر نیم سرچ کوم نو په دې ځګین کې با اپ ولیکم خو هغه اپ چې کیپټل کم دلته لیکل شوی هغه شانتي فادر نیم شو دلته به فادر نیم سرچ کوم دا سرچ کوم څه ډیټا نه ټیک شو. دلته زراعت ډیټابیس ته فادر نیم ګورم لکه جان ټیک شو فادر نیم سره جان دی دلته زرا زم سرچ کوم جان ګورو چې داشته یس جان نیم انس خان دی فادر نیم جان دی دا سم کول شو. اوس خدا ډیټا خورا لا خدای بیرته کلیر کولم واړي ځان چې بٹن جوړه کوم چې دلته کې زه پاغه باندې کلیک کوم چې کلیر کیږي راوشم انسرت په انسرت کې پراشم دلته کې شیپس په شیپس کې پراشم دلته کې ریکټنګل بډرا کم دلته کې داسې بٹن ما جوړه کوم څنګه چې موږ مخکې جوړه کړل
ټیک شو. دلته کې به راشو شیپ ایفیکټس ته، تاسو ایفیکټ ورکوئ هم ورکوئ. دا ایفیکټ مې فرض که ورکړو په دې ځای کې به زه لیکل وکړم چې کلیر، کنټرول ا لیکل مې سلیکټ کړلو، رالم دې ځای کې مې سنټر ته کړو، دا هم سنټر ته کا، دا هم سنټر ته کا، دا مې انکریز کړلو، د سټایل مې چینج کو. ټیک شو. دا به زموږ سره داسې بټن راشي کلیر. زه کله په دې کلیک کوم چې دا کلیر کېږي، دې لپاره به هم میکرو چلو. ویو ته به راشم، میکرو ته به راشم، ریکارډ میکرو ته نوم به ورله ورکړم چې کلیر. تاسو چې هر څه نیم ورکوئ ورکولی شئ. اوکې بیکور دې ځای کې نه څه به وکړم، اوس میکرو سټارټ شوه، زه به دا ډیلیټ کړم، سمپل دا ما ډیلیټ کو. داسې راشئ واپس میکرو سټاپ کړئ، سټاپ میکرو. اوس دا میکرو چلو په دې بټن باندې، نو رائټ کلیک اساین میکرو ته به راشم او دې ځای کې به راشم کلیر والا میکرو وا، دا مې اوکې کو. ټیک ده. زه سرچ کوم چې جان بای فادر نیم باندې ما سرچ کو، کلیر کوم ډیټا یې کلیر، دا به خالي شي واپس. که تاسو دا فادر نیم دې ځای کې ختم کړئ، نیم کې د خلک زیات په نیم یا بای آی ډي سرچ کوي. ټیک شو. سرچ کوم چې یاسر، یاسر مې سرچ کو، سرچ یاسر راغی، واپس کلیر کوم نو کلیر بشي داسې. ټیک ده. دا زموږ سره ډېر سمپل اډمیشن فارم چې ډېر زیات لازمي دی د کالج، یونیورسيټۍ، د سکول د کمپنۍ دپاره پکار دی هر چا له، ځکه چې اوس نن سبا هغه دور نه چې هغه فایلونه موږ ځان سره ګرځول او هغه فارم به فیل کول، اوس هر څه آنلاین دي. نو موږ داسې یو فولي اټومیټډ فارم موږ دې ځای کې نه کریټ کولی شو. دا ویډیو په 3 لیکچرو کې زموږ سره ډیوایډ شوی ده. فول لیکچر به هم زموږ سره میلاویږي او 3 ټایپس چې کوم دي 3 لیکچرې دي منګه پای کې ډیوایډ کړل، یعنی لږ لږ هم دې کړل، نه به هم تاسو ته میلاویږي. دا غي لینک په تاسو ډسکرپشن کې میلاویږي، چې دا څه قسم مسله بالکل تاسو اوپن نیولای شئ. دا فارم به هم تاسو ته میلاو شي زموږ په ویب سټ کې، د ویب سټ لینک په لاندې ډسکرپشن کې وي، تاسو دا ډاونلوډ کولای هم شئ ځان له، او ځان له یوز کولای هم شئ. چاته تاسو پروجیکټس پکار نو بالکل هغه موږ سره کانټیکټ کولای هم شئ. ها، اوس دا به سیو کوو څنګه؟ نو دا موږ د عام فایل شانتې، عام ډاکومنټ شانتې نشو سیو کولی. دلته به زه راشم فایل ته، فایل باندې به کلیک کړم، دلته کې به راشم سیو ایز ته، په کوم ځای کې چې موږ سیو کوو، زه سیو کوم ډیسکټاپ کې، نو ډیسکټاپ مې سلیکټ کو، نوم ولا ورکو فرض کا اډمیشن فارم 2. دا نوم مې ورکو، خو دا ایکسل ورک بوک دی که تاسو ته ښکاري. تاسو بلته کې راشئ دې ځای کې ایکسل میکرو انیبل ورک بوک، تاسو په دې کې سیو کړئ. که په دې کې موږ سیو نه کړو، زموږ سره میکرو چې موږ کله لیپټاپ شټ ډاون کو واپس اوپن کو، زموږ سره دا کار نه کوي. تاسو په دې سیو ایز ا ټایپ ایکسل میکرو انیبل ورک بوک کې به تاسو څه کوئ، سیو کوئ. نه به اوس ټکي که موږ هر څومره یوز کوو نو موږ یوز کولی شو داسې. او که تاسو نور څه مسله نه بالکل اوپنلی په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. نن پورې هم دومره کافي دی. د الله په امان.